خیبر پختونخوا ټوریزم کارپوریشن او ډیولپمنٹ کارپوریشن او د اسوسییشن پر بیهیویئر اینڈ نالج ټرانسفارمیشن ای بی کی ٹی موږ د دې هلو زلو ډیر ستاینه کوو چې هغه د دیر شاعرانو ته په خصوصي تور د سواد شاعرانو ته دا زمینه هواره کړه چې هغه خپل احساسات خپل خیالات خپل عوامو ته ورسوي او د نن سبا چې زمونږ کوم حالات دي د دې متعلق چې کم زمونږ د شاعرانو پیغام دی هغه هم زمونږ ولسته ډیر پاسانه ورسید موږ د ای بی کی ٹی د دې او د سرحد ټوریزم کارپوریشن د دې کوشش د دې زیار ډیر مننه کوو او موږ غواړو چې ای بی کی ٹی او خیبر پختونخوا ټوریزم ډیولپمنٹ کارپوریشن دا زمونږ ثقافتي اقدار چې کوم دي پاغي کې حجره ده نو کدا پروګرامونه و چې وړو وړو شکل کې حجرو ته کنورټ شي منتقل شي نو دا به زویم چې دا به ډیره هغه پیغام به ولسته ډیر پاسانه ورسي هلته زمونږ د کور کلی خلک چې کومي سوسایټي نو هغو ته دا پیغام ډیر پاسانه رسېدی شي او یو ځل بیا زه د ای بی کی ٹی او د سرحد ټوریزم کارپوریشن ډیره مننه کوم چې هغو موږ ته دا مقرره کړه او زمونږ دپاره دا پروګرامونه مهیا کړه چې دغه شان زمونږ دا پیغام چې کومه دی شاعرانه پیغام چې کومه دی هغه زمونږ عام ولسته ورسي د سرحد ټوریزم ډیولپمنٹ کارپوریشن او د ای بی کی ٹی مونږ ډیر زیات مشکور یو چې د پښتنو په سیمه په دې خیبر پښتونخوا کې د کلتور د ادب او د دې خلکو د هلو زلو د پروګرامونو سستی کوي او دلته کې د پښتنو سخپلې نخې دي چې پاغې کې لختي دي ګودرې دي مازیګرې دي سسندرې دي رباب دی منګی دی او دا ټول چې دي نو دا بیا د حجرې سره یو تړلې صورت حال دی حجره زمونږ د ادب یو زلنده باب دی زمونږ ټول پښتانه په حجرو کې راغونډیږي که دا ټوریزم کارپوریشن او دا ای بی کی ٹی حجرې طرف ته دا خپل پروګرامونه بوزي او د کلیوالو سره د مشرانو سره د کشرانو سره نږدې شي او دې کلتور له به هم په دې طریقه باندې وده ورکړی کیږي د دوی چې کم شته پروګرامونه دي شعرا راغونډی مشران را غونډی خلک خبرای نو دا په خپل ځخه دي خو حجره زمونږه یو داسې دا چې نن سبا کورانه نه ده نو تقریبا ورانه دوه تر روانه ده او د دیو نه زمونږ دا توقع ده چې حجره طرف ته به دیو توجه ورکړي هلته به راشي د خلکو سره به وویني کلیوال ژوند او د هغې ټولې چې کم اړخونه دي د هغه به خلکو ته مخامخ راولي او په دې ډول به دا پښتونخوا ترقي کوي. وسلام الرحمن الرحیم. د ټول نه وړاندې خو زه د ای بی کی ٹی تنظیم ډېر شکرګزار یم چې هغوی په دې خطه باندې په دې جنګزده علاقه باندې او په دې د اور په ماحول کې دوی چې کم د امن او د ورورولۍ کم تحریک شروع کړی دی نو زه یو وارې بیا د دوی د زړه د تح نه ډېر زیات شکر گزار یم او خپل قوم ته دا پیغام ورکوم چې تاسو ټول محبت او د دوی چې کم کاوش شروع کړی دی کم محنت یې شروع کړی دی نو تاسو خاص کر په کلو کې حجرې آبادې کوي او بیرته دا د پښتو ثقافت یو ځل بیا راژوندی کوي زموږ مشرانو چې کوم وخت تیر کړی و هغوی چې په کومه طریقه باندې حجرې چلولې هغوی چې په حجرو کې مشرانو کوم پخوانۍ قصې به کولې پخواني مشران به ناست او اور به بلو رباب منګی او هغه ثقافت هغه د مشرانو ثقافت هغه بیرته یو ځل تاسو زه د خپل قوم ته دا اپیل کوم چې د مینې او محبت دغه سندرې یو ځلې بیا په حجرو کې عام کوي او هغه د حجرو د مشرانو هغه قصې او هغوی کې هغه چلم او هغه ثقافت موږ ته یو ځلې بیا هغه رایادیږي او دا د اور مړ کولو دپاره د دې موجوده چې په دې خطه کې دا کم اور بل دی دا اور دا بالکل چې مړ شي او مینه محبت عام شي نو زه په اخر کې بیا یو ځلې د ای بی کی ٹی تنظیم ډیر زیات شکرګزار یم او هغوی ډیر زیات ډیر محنت ډیر کاوش او خاص کر هغوی رسالې چاپ کړې هغوی نورې منډې تړلې او خپلې هلې ځلې وکړې نو زه یو ځلې بیا د هغوی شکرګزار یم. بسمالله الرحیم. زه د ای بی کی ٹی تنظیم پراجیکټ او د سرحد ټوریزم کارپوریشن ډیر شکریا ادا کوم چې هغوی مونږه شوراو له داسې موقع راکړه
چې مونږ خپل اواز خلکو ته ورسو او هغه مونږ ته داسې خلک مهیا کو مونږ ته پلیټ فارم مهیا کو او دا خبره ده چې دوی د ثقافت خبره کوي او ثقافت هم کول غواړي اعلان کړي چې زموږ د پښتنو یو بهترین ثقافت دی نو فارې کې اجرا یو ډېر لازمی او ضروري شی دی خو د بدقسمتۍ نه بیټک د اجرې ځای نیولی دی او بیټک دی د انفرادیت نښه او اجره دا د اجتماعیت نښه نو موږ له هم پکار ده چې موږ داسې په خپلو کلو محلو کې اجرې عامې کړو او داسې بیا په حجرو کې موږ پروګرامونه وکړو په د وخت مطابق به مخکې په دې کې رباب منګې والی کېدو خلکو پکې سندرې او ټپې ویلې اوس زموږ سره ډېر ښه پلیټ فارم دی چې شعرا دي هغوی په د موجوده حالاتو باندې ښه ښه نظمونه وایي ښه ښه شعرونه وایي نو که داسې دوی د حجرې ترقي ورکړي او د پښتنو کې بیا دغه روایت او ثقافت ژوندی شي نو زه د دې شکریا ادا کوم او کم کسان چې دوی سره تعاون کوي د هغوی هم شکریا ادا کوم ځکه چې دا تنظیمونه خو په تعاون باندې چلیږي ډېره مننه نننی چې کوم پروګرام وشو دا یو ډېر زبردست کاوی شو ډېر زبردست یو کوشش وو د ابیکیټي له طرفه او د سره ټوریزم له اړخه او کم هیر کړی کلچر چې کوم دی کوم چې د پښتنو یو ثقافت دی د پښتنو یو پہچان دی د هغې طرف ته هم یو رجوع یو قسم له سټیپ اخیستل پکار دی چې هغه یاد شي او کوم چې دا اوسنی کل دا د پخوانو کلچر نه خبر شي دې نه علاوه زمونږ چې کوم ادب دی زمونږ چې کوم ژبه ده زمونږ کوم پښتو شاعران دي پښتو ادب دی دا غې نه هم دا زمونږ دا کل چې کوم دا خبر شي نننۍ زمونږ المیه چې کومه ده نننۍ دور کې هغه دا ده چې اوسنی کل نه پښتو لوستی شي او نه پښتو چې کوم دی لیکلی شي یعنی په لوستلو کې ویلی خو شي خو لوستل او لیکل هغه ته یو غټه مسله پیدا دا مین وجه دا ده چې په سکولونو کې زمونږ ایجوکیشن سیستم چې کوم دی زمونږ تعلیمي نظام چې دی په هغې کې پښتو لازمي نه ده او زما یو مطالبه ده چې پښتو دې هم په سکولونو کې یو لازمي حصه وګرځولی شي او دې نه علاوه کوم سره ټوریزم چې دا سټیپ اخیستی دی دی دا زه اپریشیټ کوم د یو غړي په حیثیت باندې د یو شاعر په حیثیت باندې چې یاره پښتون پښتو ته او د پښتون مسائلو ته دیو یو اهمیت او دغه ورکړه ډېر ډېر بسم الله الرحمن الرحیم مینوالو د ټولو نه مخکې زه د دې کے بی کے ټی د تنظیم ډېر زیاته شکریا ادا کوم چې هغوی په دې لنډ تنګ وخت کې هغوی داسې یو ښایسته پروګرام دلته ارینج کړو دلته پښتانه راغونډ کړل شاعران یې راغونډ کړل او یو داسې فنکشن هغوی دلته وکړو چې انشاءالله دا به زمونږ را روان تاریخ ته دا پاتې کیږي دویمه خبره داره چې زمونږ د پښتو کلچر چې کوم دی هغه زمونږ نه ورک شوی دی هغه زما د دیر پښتو ادبي ټولنې د صدر په حیثیت سره د شاعر په حیثیت سره د استاد په حیثیت سره ټولو شاعرانو ورونو ته زما دا خواست دی چې هغه کلچر را ژوندی کړي کوم چې په حجرو کې به کم منګې رباب به والی کېدو او کمې چیلمونه بس کړی کېدل او پخوانی کلچر هغې یو خوند و یو رنګ و زه یم چې یاره دغه کلچر بیا را ژوندی شي د دې سره به چې کوم دی د دغه کلچر سبا ټوریزم له چې کوم دی یو د موقع په لاس باندې ورشي هغه د سیر و سیاحت هغه موقع به موږ ته په لاس باندې راشي بیا به چې کوم دی د امن یو هوا زموږ پرې وطن باندې خوره شي او یو یو ښکلی ماحول به بیا جوړ شي هغه ګودر د ګودر منګي او هغه چې کوم دی د لیندا زموږ په کلچر کې یو ډېر ښایسته دغه و چې هغه نن زموږ په کلچر کې نشته رایه د ماشومانو غاړې ته هغه لیندا راشي نو دا زما ټولو شاعرانو ته ټولو مینوالو ته خواست ډېره